بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه تیر لیکچر کې ډسکشن کړو په څه باندې کنټینټس کې وګوره پاپولر های لیول لینګویجز باندې خبره کړې و او کریکټریسټیک اف های لیول لینګویجز باندې ټیک شو. لکه دا ټوټل ټاپکس مونږه کور کړی دي. دا صحیح ده. نن به مونږه ډسکشن کوو ډیفرنشیټ بټوین د compiler and interpreter, describe the concept of integrated development environment IDE, or explain modules of C language, editor, compiler, linker, loader and debugger. صحیح ده کنه؟ ها نو دغه چې دینو differentiate between compiler and interpreter. نو ډومبه د compiler او interpreter باره کې لګ دا points به تاسو as it is په exam کې لیکي. ها ٹھیک شو. differentiation به درته راځي. ها بیا د compiler is a system software that translate high level language source code into machine language object code. ګوره دې کې چې دا کوم red points دي کنه دا بس ما هایلایټ کړی دي. خبره پکې څه ده؟ compiler system software دی دا source code object code تاړي machine language ته. پوه شوې؟ دا simple explanation دی. ها بیا ورپسې شی دی دی بل کار څه کوي. It translate the English like language code written in C++ या C के into a machine language binary digit 01 ته اړي which computers understand directly. په 01 باندې کمپیوټر ډایرکټلی پويږي ځکه چې هغه چې کوم دي نو ډایرکټ پلس سیګنلز دي د الکتریک پلس دي. صحیح ده. نو پلس های مطلب 1 پلس 0 مطلب لو. صحیح ده. ها بیا ورپسې شی دی the compiler reads the whole program and translate it into machine language completely. compiler څه کوي ټول پروګرام په یو ځل ریډ کی او هغه ټوټل چې کوم دی نو ماشین کوډ ته واړي 01 ته واړي. صحیح شو کنه. ماشین لینګویج ته کنورټ کوي. دا د کمپایلر کار. بل د دې एग्जांपल څه دی پروګرامینګ لینګویجز لایک C, C++, Pascal and Java use compilers. په دې لینګویجز کې چې کوم دی نو کمپایلر استعمالي کی. دا د هغه एग्जांपल्स. ها اوس انټرپریټر څه شی دی؟ Interpreter is a high-level programming language translator that translate and execute the program statement by statement. یو statement دی کې هغه کمپایلر څه کوله ټول پروګرام یې ایگزیکیوټ کو په یو ځل او دې څه کوي statement by statement execution کوي. صحیح ده کنه. یعنی یو لاین ایگزیکیوټ کوي. statement لاین خو نشي ویل خو یو statement وي. statement هغه ته وایي چې یو خبره کمپلیټ شي وي. دا پروګرامینګ یو خبره وي هغه ته statement مونږ. ها it converts one program statement into machine language. ٹھیک شو کنه. converts one program statement into machine language, execute it and then proceed to the next statement. اول یو statement روچت کی هغه machine code ته واړی بیا بل ته ځي. ٹھیک تا کنه هغه execute کی. ها بیا څه شی دی کې each time a statement is read it must be translated into machine language before execution. چې کلم انټرپریټر یو لاین ریډ کی هغه ترانسلیټ کی هغه چې کوم دی ماشین لینګویج ته واړي هغه چې کوم دی نو سو کی ماشین لینګویج ته کله اړي چې ایگزیکیوشن بلانی شوی ماشین لینګویج ته واړي بیا به کوم دی نو هغه نه پس ایگزیکیوشن کوي. او ویر از ا کمپایلر ترانسلیټ د انټایر پروګرام دلته کې د کمپایلر هغه ذکر وسره دوباره کړی دی چې کمپایلر چې کوم دی نو هغه ټوټل پروګرام کنورټ کی او هغه نه پس کوم دی ایگزیکیوشن کوي د پروګرام. Whereas compiler translate the entire program into object code before execution by computer. ٹھیک شو کنه. ها اوس د دې examples څه شي دي؟ examples of programming languages that use interpreter are Java, JavaScript. یو دی JavaScript بل دی basic بل دی visual basic او بل دی Perl. صحیح شو. دا languages دي. ها دې کې دا interpreter استعماليږي. په دې differences پوه شوې. ها next اوس کوم دی د کمپایلر دی ډایګرام ته وګورئ. دی کمپایلر کې څه کیږي لومبني سورس کوډ وي. سورس کوډ انګلیش لایک کوډ وي C++ کې چې لیکل شوی وي هغه کمپایلر لمون ورکو. کمپایلر چې کوم دی نو دا کمپایلیشن پروسس کوي انټایر پروګرام اوچت کی هغه چې څه ته واړي ماشین کوډ ته واړي. ماشین کوډ ته واړي ماشین ډایرکټلی انډرسټاند 01 دا انډرسټاند کوي ماشین. ټیک شو. چې دې ته واړي نو دینه پس مال آوټپوټ را کوي ماشین بیا.
ایگزیکیوټیبل فایل راکړي. ایگزیکیوټیبل فایل د یو نه زیات پروګرامونه چې کله کمپایل شي او هغه ماشین کوډ ته واړي نو د دې نه پس ماته یو پروګرام یا 15 پروګرامونه یا شپږ پروګرامونه ټول چې کمپایل شي هغه ماشین کوډ ته وړي او بیا لینکر هم پکې راځي. فردر به وایو لینکر هغه ټول یو ځای کی او دا غینه پس موږ ته ایگزیکیوټیبل فایل ملاويږي. ټیک ده نو دا ته پکې ما دا ایکسترا سټپ دلته ذکر لیکلی. ها اوس چې کوم دی نه پس وی د انټرپریټر ډایګرام ته وګورئ. دا لیک سمپل دی. سورس کوډ واخلي انګلیش لایک کوډ وی بیسیک. دا بیسیک لینګویج موږ الریډي مخکې ویلو په پریویس کلاس کې. بګنر آل پرپس سمبالیک انسټرکشن کوډ بیسیک دا مطلب دی. ها بیسیک یو لینګویج دی یا وی بي ویژوال بیسیک چې دی. ټیک شو. نو د دې کې چې کوم دی انټرپریټر استعمالېږي. انټرپریټر د دې نه چې کوم دی دا سورس کوډ اوچت کی دا انټرپریټر والی او دا سټیټمنټ بای سټیټمنټ دا 0 1 ته کنورژن وکي او د نه پس مال اوټپوټ راکې ایگزیکیوټیبل فایل راکې. ټیک شو. ها په دې ډایګرام سپوږ شوې. نیکسٹ ها بیا چې دی پروګرامینګ انوایرنمنت. اوس زموږ سیکنډ ټاپک شروع کیږي. دا کمپایلر او انټرپریټر خو کمپلیټ شو. اوس د پروګرامینګ انوایرنمنت کې څه دی؟ پروګرامینګ انوایرنمنت is the set of processes and programming tools used to develop computer programs. دا یو سیټ دی د پروسیسز او د پروګرامینګ ټولز آلاتو آلی دي کې مختلف آلی دي. هغه چې کوم دی نو موږ یو انوایرنمنت کې راجمع شوي د دې په ذریعہ موږ څه کوو پروګرام چې کوم دی نو دا کوو جوړو. نو دې کې څه it includes editor, compiler, linker, debugger etc. نورم پکې دي. It is called integrated development environment. د programming environment کې چې کوم دی editor وی, compiler وی, linker وی, debugger وی, نورم پکې وی او دې ته مونږ وایو integrated development environment IDE. IDE څه ته وایي؟ integrated development environment for developing computer programs. computer programs چې مونږ جوړو نو په IDE کې جوړو. ټیک ده؟ ها Integrated development environment is application software with a GUI. ٹھیک شو. GUI څه ته وایي؟ graphical user interface. Integrated development environment IDE is the programming language development tool to create, compile and run program. دې کې مونږه program create کوم، دې کې مونږه compile کوم او دې کې مونږه run کوم. ټیک ده کنه؟ دا زه پریویو د دې وګورم او دا زه کوم د دې ځینه انیمیشن څه شو سلاید شو تراشم فرام د کرنٹ سلاید. ټیک شو. ها دې کې ګوره ټول کې مونږ څه کوو؟ create, compile and run program. ها او چې دی IDE is computer software that brings all the processes and tools required for program development into one environment. Data IDE ولې وایي؟ integrated development environment data ولې وایي؟ ځکه ورته وایي چې دې کې چې کوم دی هغه ټول ټولز چې دی مونږ یو ځای را یو ځای کړي وي. ټیک ده که نه؟ یو ځای را یو ځای کړي وي او هغه چې کوم دی نو د هغې په وجه مونږ چې کوم دی پروګرام جوړولی شو هغه ټول هر څه ماته په یو انوایرمنټ کې اویلیبل. ټیک ده؟ Today modern IDEs have user-friendly GUI. User-friendly GUI څه مطلب دی؟ لکه graphical user interface وي پاغه کې مونږ چې کوم دی نو user friendly وي، کلیک باندې کار کیږي، ټول کلیکس باندې کیږي، مختلف آیکنز وي هغه کې چې کوم دی سلیکشن کولی شم او کار پکې کیږي. C language also uses IDE as shown in figure 2.9. ٹھیک شو. 2.9 کې تاسو ته د IDE یو تصویر خولې بوک کې داسې تصویر دی. دا ما خپل یو IDE یو تصویر ورچولې. ټیک شو کنه؟ لکه دلته کې مثال په تور باندې که زه درته د C language IDE په دې لیپټاپ کې شو کومه لیپټاپ کې نو د C language IDE به څنګه وي؟ لیټس سي دا چې کوم دی نو ډیف C++ هم ما سره شته، کوډ بلاکس هم شته، نور هم شته، خو زه چې کوم دی ډیف C++ تاسو په بک کې دی نو مغه به زه اوپن کړم. ټیک ده؟ مغه زه اوپن کړم دې ته به زه راشم دا اوس IDE دی. دا څه شی دی؟ IDE. نو که IDE کې زه یو پروګرام اوپن کړم لیټس سي زه اوپن کوم دا یو پروګرام ما اوپن کو یا چې دی نو دې کې دی دلته به وي چېرته دا یو پروګرام ما اوپن کړی چې کوم ما سکرین شاټ اخیستی دا یو. ټیک شو.
نو اوس ګوره دلته کې دا مختلف بټنز دي دا ګرافیکل یوزر انټرفیس دی اوس په دې کې ګوره دلته به لیکلي کمپایل دې ته څه لیکلي دي دا دی کمپایل دغه رنګ کچاري د ایگزیکیوټ تراشه مودل ته وګوره نو دې ته لیکلي دی رن ټیک شو نو دا په دلته ځ کلیک کوم او دې باندې وګورم نو دې ته لیکلي رن نو اگر رن کمانډز د دې نمبر رن کول شم دلته کې ایگزیکیوټ تراشي دې نمبر رن کول شي نو دا یو آی ډی کې دا فیسیلیټي وي چې ته یو سیس کمپایل کولم شي رن کولم شي د کې اوس مثال په تور دي چې ما سه ایرر وکړو ټیک شو دا نو او کزه دا کمپایل کم ټیک شو دی به ماته وی چې دی کې چې دی چرته ایرر دی ګورئ لاین نمبر 7 لاین نمبر 7 نه اول اصل کې ایرر دلته ما سیمی کولن لري کو ټیک شو نو که سیمی کولن پکې وین دی ته وی ډیبګینګ دی پروسس ته څه وایو دی اوس به مونږ د آی ډی هغه ټول خبرې کوو نو بیا ورسره دام وایو ټیک شو آی ډی ها په دې پوه شوې دي کې کنه ها دا آی ډی دی آی ډی دا قصیز دی ها دا چې کوم ما اوپن کو دا یو انوایرنمنت ته په دې کې مونږ پروګرام لیکو پروګرام به څنګه لیکو فردر بنور بیا چې کله دینه پس بل یونټ شروع کیږي نو هغه بیا وایو ان شاء الله ها پروګرامونه به لیکو بیا پریکټیکلی ها the IDE. The following are modules of the C language یا C programming environment. اوس د دې modules دي modules یې کم دي په C language کې لکه یو دی editor بل څه شي دی compiler بل دی linker بل دی loader او debugger صحیح شو نو د C language سو modules دي 15 اوس موږ باندې editor باندې خبره کوو چې editor or text editor is a program that enables user to create and edit C language source program having extension .c د دې چې کوم دی نو نه خاصوي د C language program .c نه پیژندل کیږي دا پکې مونږه کریټ کو او اډیټ کو یې پکې پاره کې چینجز کو لکه ما غا سیمی کالن لري کو او بیا مې چې کوم دی کمپایل کو او بیا پکې لیک چینج راغی بیا مې پکې واچو نو دې کې مونږه پروګرام کې چې کوم دی نو چینجز کو ټیک شو جوړوي هم او چینجز هم پکې کو او ایجی فار ایگزامپل students.c چې دی یو پروګرام دی از ا سی لینګویج سورس پروګرام نو د دې سورس پروګرام به د .c نه پیژندل کیږي چې کوم فایل سره .c لیکل شوی مطلب چې دا د سی لینګویج سورس پروګرام دی د کې هغه کوډ موجود دی پوه شوې ها تاسو پوه شوې کنه ها اوس چې کوم دی نو most of the editors automatically highlight compilation errors to easily remove them او زیاتره ایډیټرز کې چې کم دینو دا فیسیلیټي وی چې هغه اتوماتیکلی هغه لاین بای لاین چې کوم ځکه ایرر وی هغه ته هایلایټ کړي لکه څنګه چې ما کمپایل کو ویلې لاین نمبر 7 کې ایرر دی ټیک شو کنه نو دا قرانګي دی به ته اتوماتیکلی هغه کمپایلیشن دوران کې به ته پته ولګي چې کوم ځای ایرر دی د ایگزیکیوشن ناول به ته خپل ایرر سټیک کې او بیا به کوم دی ایگزیکیوټ کې بیا ورپسې دی کې دی کمپایلر اوس کمپایلر څه شي کمپایلر خو الریډي مونږه previous lecture کې دا هم د پوینټ کې په ډیټیل سره ویلې او مکه خبره دلته بیا کوي a compiler is a computer software that translate C language program source program into machine code object program that can be understood and executed by the computer هغه execute کوي a compiled C language program has an extension .obj کله چې یو پروګرام کمپایل شي د اغه نه پس به د اغه نه خسوي .obj نو چې کوم فایل سره .obj لیکلی وي د دې مطلب دا دی چې دا په ماشين کوډ کې دی دا لومبنه .c چې کوم وي هغه به د سورس کوډ والا فایلی او یو به وی .obj هغه به کوم یو فایلی د ماشين کوډ والا د کمپایلیشن پس به هغه فایل جوړ شي وي دغه هغه فایل به کوم فایلی چې کوم کمپایلیشن پروسس نه تیر شي وي پوه شوې په کنه ها student.obj compilation process is shown in figure 2.1c مثال په تور باندې ټیک شو لکه اوس د student compilation process الته کې فګر په کتاب کې ورکړی دی ټیک تا کنه نو هغه فګر سره سورس کوډ وی هغه باندې کمپایلر کمپایلینګ وکي او هغه نه څه جوړ کی ماشين کوډ جوړ کی نو دا درې سټیپس لکه دا منځ کې سټیپ پکې انوالو وي دا سورس کوډ student.c وی او د دې نه دی غاړه د ماشين کوډ چې راشي نو دا دی student.obj به نه جوړ شي کمپایلر پیدا کارو کی ها ماشين کوډ ته واړي بیا ورپسې شي دی لینکر کې څه وی a computer program that takes one or more object codes generated by compiler and combines them into a single executable program is called linker ما د څنګه مخکې مو ویلې چې linker څه کوي computer program والی دا one or more object codes چې کوم دی د دې جنریټ کی ټیک شو کنه
د دې نه بای کمپایلر چې کوم دی هغه چې کوم ډیر آبجیکټ کوډ جنریټ کړي وي هغه ټول را یوځای کی او هغه نه یو سنگل ایگزیکیوټیبل فایل جوړ کی. ما ته وخت ویل کنه ما چې کله کمپایلر یو یا د یو نه زیات پروګرامونه کمپایل کی هغه بیا لینکر لور کی هغه ته ایگزیکیوټیبل فایل جوړ کی خو مې هغه سټپ ما دلته لا نه دی لیکلی. ټیک شو کنه. نو اوس هغه سټپ چې کوم دینو دې ته بیا مونږ لینکر وای. د لینکر څه کاری یو یا د یو نه زیات کمپایل شوی فایلونه را یوځای کی وغه نه ایگزیکیوټیبل فایل جوړ کی وغه چې کوم دینو لینک کی خپلو کې دا لینکینګ پروسس دی کوي. C language executable programs has the extension .exe. دې چې کوم فایل جوړ کی هغه به وی .exe. نو د دې نه پس چې کوم فایل جوړ شي student.exe به یو فایل جوړیږي بیا. ټیک شو. نو په C language کې بیسیکلی څو قسمه فایل جوړیږي درې قسمه فایل جوړیږي. یو ته وی .c دې ته سورس فایل وی. یو وی .obj هغه ته مونږ وایو object فایل هغه کمپایلیشن پروسس نه پس جوړیږي او یو د لینکینګ نه پس جوړیږي هغه ته وایي .exe. پوه شوې ایگزیکیوټیبل مونږ په کمپیوټر کې دا رن کوو. بیا مونږ په کمپیوټر کې کم یو فایل رن کوو دا یو فایل رن کوو دا student.exe به رن کوو. ها a complete linking process is shown in figure 2.11. نو هغه کې چې کوم دی لینکر څنګه کار کوي لکه سی یو فایل دی سی یو فایل دی دلته کتاب کې لګ ډایګرام بدل دی ما دلته کې صحیح ډایګرام لګا چولې دی کې لګ ډیټیلز دي. ټیک شو. دې کې ګوره دې کې چې دی .c دا سی فایل دی دې باندې موږ پری پروسس کار وکړو هیش انکلود لایبریریز وغیرہ پکې انکلود کو. ټیک شو. هیډر فایلز پکې انکلود کو. کمپایلیشن پروسس پیو شي دینه object.obj فایل چې جوړ شي ما او لیکلې مطلب object فایل. ټیک شو. بیا دینه پس دلته کوم فایل جوړیږي بلتم جوړیږي دلتم جوړیږي کمپایلیشن په ډیرو فایلونو کیږي یوم کیږي دوم کیږي دریم کیږي دا مطلب دا دی لکه یو نواله ډیرو پوری کیږي چې دا ټول وشي نو دلته بیا د لینکر لراشي دی را یوځای کی د لایبریریز په مدد سره چې دا کم لایبریریز دي کې استعمال شي هم وسره را یوځای کی او دینه څه شي جوړ کی .exe فایل دینه جوړ کی. پوه شوې په کنه. نو تاسو به ډایګرام داسې جوړوي ها ایگزام کې. ها نو دا لینکر پروسس بیا ورپسې دی loader. Loader څه کوي؟ It is a program that load C language program into memory and then execute them. دی ټول پروګرام چې کله وشي کمپلیټ ایگزیکیوټیبل فایل جوړ شي دی بیا لوډینګ کوي. څه کوي؟ یا ټول پروګرام چې تکله لیکي هغه څه کوي لوډ کوي انټو میموري یې لوډ کوي. صحیح ده کنه. د کار بسري ریم ته لوډ کوي میموري ریم ته وي ښه. ٹھیک شو. ریم ته لوډ کی بیا څه چلو کی. ډیبگر څه شی دی؟ ډیبگر چې دی in computers, debugging is the process of locating and fixing bugs या errors in computer program code. Programming code کې چې کوم errors وي یا bugs وي هغه remove کول هغه identify کول د debugger کاری. صحیح شو. A C language debugger is a computer program that lets user run the program. دا debugger چې نو user ته دا facility ورکوي چې program run کی line by line هغه line by line examine the values of variables or look at values passed into functions. یا د variables values ته ګوري او یا چې کوم دینو functions ته چې کوم values pass شوي هغه ته ګوري. ټیک شو کنه. and helps in finding and removing errors in the program. او بیا دا مدد کوي د user چې هغه errors را پیدا کی او هغه حل کی یعنی remove یې کی. ټیک شو کنه. د C language debugger دا کار. پوه شوې په ها. نو هوپفولي چې په دې لیکچر به تاسو پوه شئ او نیکسٹ لیکچر کې به ان شاء الله چې مونږه د سی لینګویج بیسکس دي هغه باندې به ډسکشن کوو. ټیک شو کنه. نو ثانک یو.